دا بغلان دی امر اختیار اسد چارواکی وای چې په تیری و میاش کې په دې ولایت کې دروش ماشومان د بیلابل نارغوی لقبل امر شوې دي. تیرونه د بختر خبری اجنس له بغلان ولایت څخه راپور ورکړی و چې په دغه ولایت کې د تنفسي نارغوی لامل په تیری و میاش کې 50 ماشومان مړ شوې دي. د یاد راپور لخبریدو ورسته اوس د امر اختیار رئیس مسعود احمدی په خپل تازه څرګندونو کې د یاد اجنس راپور ردوي او وای د دوی یو ډاکټر د بختر خبری اجنس خبريال ته کره معلومات نه ورکړي او صحوه شوی وو. مسعود اندرابی له دې عمله بخنه غوښتي او زیاتوي په تیرې و میاشت کې د بغلان په ولایت کې د بیلابیلو ناروغیو له امله درویش ماشومان مړه شوي دي. ستونزه خو زموږ د سرویس له بیروبار نه راپورته شوې وه چې زموږ یو ډاکټر چې دې په وجه اصلي ارقام ووایي شاید کلمه کې استعمال کړې وه او ویل شوي وو چې 50 دانې دي. نه، هغه اشتباه ده او زه هم بښنه غواړم په دې رابطه باندې. اصلي دقیق ارقام درویش ماشومان دي چې د مختلفو ناروغیو له وجې نه بسي. هغو کسانو چې خپلو ماشومانو د بغلان ولایت روغتون ته د درملنې لپاره راوستي وایي چې د عامه روغتیا ریاست له لورې پر وخت روغتیایي خدمات ورته وړاندې کیږي او دوی هیڅ راستونزې نه لري. بینه روز بچه ها کمه میجه آوردم بستر کردیم دیگه از دیروز به این طرف فضل خدا بسیار دکتر صاحبا کوشش خود از یافت میکنه با واقعیت بیخی از عمق دل میگم که در هر حالتش رسیدگی میتونه، چی در پیچکوریش، چی در معاینه کردن، چی در هر وقتش. دیگه بسیار کارشان ماشاءالله درست است. تقریبا دو شب شده که یک مریض در چی دارم، در نسای اولادی دارم. دکتر صاحبا خیلی دونه زیاد خدمت میکنن، از تمام ارزاشان ما ممنون هستیم، لطف میکنن. شفاخانه ما دیگه همین جای کار داریم، دیگه بسیار جای کم است. یعنی مریض دیگه مثلا بستر کم است. خاص بقدر چیز داریم. دا په داسې حال کې ده چې وړ مورز د عامې روغتیا وزارت چارواکو وویل چې په تېرې یوه اونۍ کې د هیواد په ټولو روغتیایي مراکزو کې شاوخوا 5000 بستره ماشومان یې درلودل او هڅه کوي چې د ښو خدماتو په وړاندې کولو سره په هیواد کې د ماشومانو د مړینې مخنیوی وکړي.